د ویډیو شروع کېدو نه مخکې نسوار په شونډه کې املا بالښت او هیډفون په غوږونو کې ځکه چې نننۍ ویډیو اوږدېدو واله ده. ها یار تاویږم راتاویږم او راځم ویډیو ته په یو نوي انداز کې. یار تاسو به دا خبره اورېدلې وي چې لیونی سپي خوړلی خلک لیونی کېږي، خو یار تاسو به دا خبره نه وي اورېدلې چې کوني سپی څوک وخوري نو هغه کوني کېږي. نننۍ ویډیو کې به زه تاسو ته داسې خلک ښکاره کوم چې کونیانو سپو چیچلو سره سره کونیان سپي پې ختلي خم دي. ټولو ناول زه دا پیغام هغه بې غیرتو ته ورکوم کومو چې ټوپکمار پسې بدې ردې ویلي دي، خو ټوپکمار همیشه د هغې بې غیرتو مخنیوی کړی کومو چې پښتو کلچر خرابولو سازش کړی. بالکل د ټیکو ویلې مار روشترانو ته وای چې تاسو الیشا 007 پسې ویډیو کوي نو ټوپکمار زه په دې وجه یادوم چې هغه غټ شي. نو شلیدلي پرتوګه تا ته هم دا خبره کوم چې د ټوپکمار نوم په خوله راوړو نه مخکې خپله خوله په تیزاب ووینځه چې د بېخیایۍ دا وایرس دې د خولې نه لر شي بیا ټوپکمار نوم اخله. خو خیر هغه به درله ټوپکمار په خپله هم سرجري وکړي خو اول به زه در باندې دا زړه یخ کم. یار لکه څنګه چې کرونا وایرس بدن کې انټر شي او انسان ته د مرګ سبب جوړ شي همداسې د کونیتوب وایرس هم دی. چې دا وایرس چا کې وي تر هغې نه پرېږدي چې تر څو یې ځان شرمولی نه وي لکه دا د دنیا شرمېدلی مخلوق چې دی. په دوی کې هم د کونیتوب دا وایرس رګ رګ کې ننوتي دي. بالکل د ټیکو ویلې خو یار د معاشرې هر فرد په دې کوشش کوي چې زما اولاد زما خاندان او زما قوم دې د خلکو مخکې ونه شرمېږي. په دې ټول جهان کې هغه درې کسان داسې دي چې هغه وایي چې زه خو هسې هم وشرمېږم خو زما خاندان او زما قوم دې هم په کنځلو کې خلک یاد کړي. چل بازړي کې زه نه پوهېږم چې دا کم نسل دی چې انګریزان هم داسې نه دي چې خپل کلچر ته نقصان ورسوي څه د خنزیر د اوبو پیداوار دی دا مخلوق. داسې پلار او مور په معاشره کې د اوسېدو لایق نه بلکې په ډک بازار کې د سنګسار لایق دي چې دومره بېغیرته شي چې د خپلې لور نه پرتوب وباسي او په سکرین یې ګډوي چې دا خلک ورته د سکرین نه بهر شاهرخان ودروي. سپورټر تاسو ښه ټیک ټاک یې صحت هم ښه دی. سپورټرو زه په دې موضوع رالمه چې خلک پلانینګونه جوړوي. ته ما ته اول دا ووایه چې ستا سپورټر څوک دي ته په دې خپل چینل کې لایک ډسلایک او کمنټ آن کا بیا به دې غلط فهمي لرې شي. ستا سپورټ څوک کوي که پته یې دا بادرنګ منډل زړه غواړي. ای د جهان بې غیرته تا د نارینه نوم وشرمولو لاړ شه چېرته په چوک کې ودرېږه او د خلکو د الطاف حسین اړوه راړوه. په 2019 کې ریټیډ کپڑے وي په 2020 کې دې صرف انډرویر کو دا راته ووایه چې په 2021 کې به دې په دې نالۍ کې شی منډلې راځي که څه پلین دي دی. ته خو په کنځلو هم نه شرمېږې کنځل پروف شوي یې اوس خو دا ځل در باندې دا کنځل پریکټیکل کوم چې څه خوند خو درکړي که نه. بالکل د ټیکو ویلې د بادرنګانو ټوکرۍ لور دې لاندینه غاړه چلوي او ته بره غاړه چلوي. خدای دې په دې ژبه کې کرونا وایرس پیدا کړي چې د شر نه دې دا معاشره په امن شي. ها یارانو د ویډیو په آخر کې زما د اوچاته دا پیغام دی چې نور سړی شه د بړواټوب د اډه دې نوره بنده کړه که بیا هم انسان نه شوې. نو را روانه ویډیو کې به د هغه رازونه خلکو مخې ته راوړم چې بیا به دا وایي چې خدای دی په کومه راومنډلو او په کومه یې رانه وباسلو. دا خو مې درته دغه وچلولو تاسو ورته څه وایي په انګریزۍ کې ټیزر. پکچر تو ابھی باقی ہے میرے دوست. ها یار دین علاوه لایو غپ شپ لپاره زموږ ډي اس ایکسټرا په نوم چینل دی هغه هم سبسکرایب کړئ لینک ډسکرپشن کې دی. یار موږ فیسبوک پیج او فیسبوک ګروپ هم جوړ کړی دی نو که څوک موږ فیسبوک پیج باندې لایک کول غواړي او فیسبوک ګروپ جوائن کول غواړي نو لینک ډسکرپشن کې دی. ها یارانو که ویډیو تاسو خوښ وي نو ویډیو لایک کړئ او په کمنټ کې موږ ته ووایئ چې تاسو دې باره کې څه خیال دی او ملګرو سره یې شیر کړئ. که زموږ نورې ویډیوګانې تاسو کتل غواړئ نو زموږ چینل سبسکرایب کړئ او د بیل دا نشان ورسره هم کلیک کړئ چې زموږ د نوې ویډیو نوټیفیکیشن تاسو ته په ټایم میلاویږي. د بلې ویډیو پورته ځان ډېر ډېر خیال ساتئ. Bye-bye. Sta da para sayama ma da para takana so khusta manam yara to sama manakana chun miklar